بسم اللہ الرحمن الرحیم د روحستان ٹی وی گرانو کتونکو السلام علیکم زه اجمل هوګمن د یو نوی موضوع سره تاسو ته حاضر یم گرانو کتونکو یو څو سوالونه دي چې د کائنات ابتدا څنګه وشوه آیا کائنات له همیشه راسي دغه سی و څنګه چې نن دی آیا کائنات به همیشه دغه سی وي څنګه چې نن دی ساينس د کائنات په باره کې څه وایي دا که هر سو یو متنازیا بحث دی خو به حیثیت د ساینس طالب علم د ساینس د ټولو نه مشهورې نظریې د بیگ بینګ تیوري نه ځان خبردار کو ګرانو کتونکو په کائنات کې هر وخت څه ناڅه واقع کیږي او د خبل د قانون مطابق کائنات هر دم په خورېدو دی د ډبلیو پی میپ سیټلایټ مطابق د کائنات عمر 13.5 بلین کلونه دی کچارې موږ په وخت کې 13.5 بلین کلونه وروسته لاړ شو نو موږ د یو داسې وړې او خفیفې نقطې سره مخ کیږو چرته چې نه وخت شته او نه خلا شته او هر څه په دغه خفیفه نقطه کې راغونډ شوي دي او دا نقطه د انرژۍ یو داسې توپان لري چې له سوچ نه هم ماورا ده او چرته چې انرژي وي نو هغه د وتلو کوشش کوي او هم دغسې وشو او دا انرژي د یو غټې دماکې په شکل کې بهر راووتله کومې ته چې بیگ بینګ یا عظیمه دماکه ویلی شي دا نظریه بیگ بینګ تیوري موږ ته د نقطې نه مخکې حالات نشي بیانولی بلکې د نقطې نه پس واقعیدونکي ټول مظهرونه بیانوي له دماکې نه پس دغه نقطې د یو ببل شکل اختیار کو او کله چې د دغه ببل عمر د سیکنډ د بلین حصې برابر شو نه دا د اټم نه هم وړوه او د دې حرارت له سوچ نه ماوراو په دغه وخت کې د سوپر نیچرل فورسز کوم چې څلور دي ګریویټیشنل الکترومیګنیټیکل سترانګ اینډ ویک نیوکلیر فورسز د هغې وجود پیدا کیږي او بیا ګریویټي ختمیږي کله چې د دغه ببل عمر د یو سیکنډ برابر شو نو ټول طاقتونه ختم شو او دا ببل په خورېدو شروع شو کله چې د دغه ببل عمر د 3 سیکنډو برابر شو نو حرارت دومره راکم شوی و چې د اټم د مرکزی د جوړېدو دپاره حالات سازګار او په دغه وخت کې د هایدروجن وجود پیدا کیږي چې له هغې نه پس ته د هیلیم وجود پیدا کیږي گرانو کتونکو اته ډیر زره کلونه پس د شواګانو په شکل کې د رڼا وجود پیدا کیږي او کله چې د دغه ببل عمر د 1 بلین کلونو برابر شو نو د یو ستوري پیدایش کیږي او چرته چې د غټو عناصرو لکه نایتروجن او د اکسیجن وجود پیدا کیږي او په دغه وخت کې د ګریویټي او د مادې یو ځای کېدل شروع شي او چې کله هم داسې کیږي نو د نیوکلیر فیژن عمل واقع کیږي کله چې د کائنات عمر د 9 بلین کلونو برابر شو نو د یو ستوري پیدایش کیږي او له ستوري نه غیر چاپیرا ګرد کوم چې د دغه دماکې په تناظر کې راغلی و له هغې نه سپوږمۍ او سیارې جوړیږي ګرانو کتونکو دا هغه وخت دی چې د اوبو د پیدا کېدو دپاره حالات سازګار دي او د اوبو وجود پیدا کیږي اوبه په ټولو سیارو باندې خورېږي او په اوبو کې دننه یو کیمیکل ریاکشن کیږي چرته چې د ژوند آثار پیدا کیږي او په کائنات باندې په اول ځل ژوند پیدا کیږي 13.5 بلین کلونه پس کائنات په 156 نوري کلونو فاصله باندې خورېږي ګرانو کتونکو اسمان د ستورو ډک دی او زموږ په سولر سیستم کې 8 سیارې دي چرته چې موږ په 3مه سیاره یعنې ځمکه باندې ژوند کوو امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي او د نورو دغسې ویډیوګانو دپاره روحستان ټی وی مه هېروئ والسلام